خو دغه دوه کسان چې فی الحال ما ټارګټ کړي دي په والله کې پرېږدم چې په بیت الله شریف کې توبه وباسي. تاسو ته بیا دوباره الماس ورور ټولو ته سلام. ما تقریبا د طالبانو راتلو وروسته دغه پالیسي خپله کړې وه او ډېر ملګري ما د دغه مبارزینو دا چې تاسو به شاهدانې چې چا به دې جناب ته ملحد وویل زه به یې په وړاندې ودرېدم. خپل د صف ملګري مې پرې باندې خفه کړل. یوازینی علت یې دا و چې ما نه غوښتل چې ټکر رامنځته شي او د فاصلې غاټې وړاندې لاړ شي. خو دې سړي ډېر په سیستماتیک ډول باندې ورو ورو اسلامي شاعر تر برید راندې راوسته. فرض مثال یو سړی ته د قرآن تلاوت کې وایي زه په عربي نه پوهېږم، سبحان الله. یو سړي ته د یو صحابي نوم اخلي، هغه وایي ته دې ما په وږه مږده. یو سړی راځي ډایرکټ دلته د قرآن او د حدیث خبره روانې او ډایرکټ راجګېږي وایي زه په عربي نه پوهېږم، زه به بحث ته به درسره کښېنم. دا هغه څه دي چې په اتومات شکل ورو ورو ته ځې منځته. بیا اسانه خبره دا ده چې کله ته له یو غبرګون سره مخ کېږې نو بیا بښنه غواړې. زه په خپله شخصا ډېر زړه کې پاک یم، زه د ټولو په مخ کې درېدلی یم. ویلي مې دي چې دغه یو ځوان دی، یو استعداد لري، یو احترام لري، خو زه نه وم خبر چې د پردې تر شا څه روان دي. د پردې تر شا دا روان ول چې دوی بیادبي د ډېر مافي یوه ډله سپي ساتلي وو په نامه د آرمي. دوی یو ګروپ درلوده دغسې چې دا د پیسو د اخیستلو دپاره ګروپونه لري. د آرمي په نامه باندې دوی یو ګروپ درلوده چې هغه هر کس 5-6 ټیک ټاک اکاونټونه لري، همداسې ټویټر لري. دوی به یو دم چې تا به یو پوسټ وکړه، یو ټویټ به دې وکړه، دوی به راغله حمله به یې وکړه، کمنټونه به یې بد کنځلې بد رد دا به یې شروع کړه. نو ته به هغه څوک چې د مبارزې سره نابلده دي هغه بیچاره به چې ولیدل یو له هغه ملګرو د ما په څنګ کې اوس هم ناست ده چې په ټول ژوند ورته چا کنځلې نه دي کړې، اما نن بیچاره ګوري وایي دا کنځلې کېږي، دا بد رد کېږي، له دې رسنیو تقریبا زړه توری کړي. نو دوی دا کار کوه، 100-500 کمنټونه به د دوی په دغه رقم شول. نو کله چې دوی په خپلو کې سره حمله شخصي ته راغله، د یو چا په سر باندې چې د 400 ده هغه راځي د ما نظام ته هغه وایي ډله وایي او ما ته پاکستانی وایي، زما مشر ته پاکستانی وایي او هغه راجګېږي چې شمله یې دلته ایښې ده، هغه نر افغان سو. در حال کې چې د نظریې دوی په نظریه کې سره موافق دي، دوی ته سوالونه ورکول کېږي. ګورئ په هغه ورځ باندې د تاسو ډېر ښه بحث له دې 400 وال سره روانو. دې بحث ته تاسو دا بل ځوان راجي که چې د ده دفاع کوي، هغه تقریبا په څو سوالونو کې تاسو نه بښنه وغوښتله. دوی په سیستماتیک ډول راجیګ شو دلته د دغه نورو غوښتنه یې کوله، بیا یې توهینونه کوه، بیا یې په کمنټونو کې کنځلې کولې، بیا یې دا بل راجیګ که بحث سیاسي طرف ته بوته. ګوره همدغه 400 وال د تاسو هغه درېیم ملګري ته چې څه نوم یې د تاسو سره چې و حسام صاحب ته د خور خطاب کوي. ګوره دا هغه څه دي چې دا ما ټول نوټ کړي دي، ما ځان سره سکرین شاټونه اخیستي دي. بار ما چغې وهلې دغه اسلام پالو مبارزینو ته دا ټولو ته چې راځئ مونږ او تاسو یو واحد ادرس برابر کړو. فرض مثال نن نوروز صاحب دلته لایف خپرونه کې ده، زه باید دا ووایم چې نوروز صاحب ته زه ورشم. احمد محمود څوک دي مونږ د نوروز صاحب که خپرونې کې د خبرو وخت راکول کېږي که دا مهمه نه ده، خو راځئ بیل لایفونه نه کوو. وخت چې زه لایف یم نوروز صاحب احمد محمود دا ټول باید راسي همدغلته د ما کوټې ته. نو په دغه رقم باندې به مونږ یو منسجمه سو. بل دغه وخت د لایفونو چې ده له ماښام نه تر د ماخوستن د سهار تر اذانو پورې، ځکه اروپا کې ناوخته سهار کېږي، مونږ دغه خالیګاه پرې نه ږدو تر څو د 400 وال او د امریکا نه د کلیسا له مخې نه یو څوک رانشي مونږ ته مبارزه زده نه کړي. دا وخت چې مونږ دغه عبدالله ورور د خپل وخت باسي، یقیني دی مصروفه ده، دی کار لري، دی پیسې ګټي، دی بزنس کوي. زه بېکاره نه یم، ته نه یې، نوروز صاحب نه ده. دا وخت چې څوک باسي باید مونږ ټول دلته ورشو. عبدالله ورور ته په دې نه ورځي دی حزبي ده، صرف په دې چې حزبي ده ما ته نه راځي دا غواګانو والا. د نوروز والا صاحب باندې بله ټاپه لګي، په احمد بله ټاپه لګي، په محمود بله لګي. نو مونږ په خپل کې سره جدا کوي.
که چېرته موږ په خپله کې سره منسجم شو، وختونه وټاکو. موږ په تیره مبارزه کې همداسې کول، موږ خالي وخت مخالف ته نه پرېښوده چې زما به خپرونه ختمه شو بل به راغی، بل به چې ختمه شو بل به راغی. دا د دې په خاطر کوم چې دا ټولې واوري، کنې موږ یې په واټساپ کې هم کولی شو، په شخصي کې په یو مجلس کې هم کولی شو. نو د دغه وجې نه د ما هیله دا ده چې تاسو هر رقم جوړه کړله، زه په همغه رقم در سره یم. خو دغه 2 کسان چې فی الحال ما ټارګټ کړي دي، په والله کې پرېږدم چې په بیت الله شریف کې توبه وباسي. د دوی ټول ریکارډونه ما راویستلي دي، د دوی یو د بل ترمنځ چې کومې کنځلې کړي، دا پیسې اخیستل سوي دي، او دغه 400 والې څنګه تر ما ښه افغان وباله. زه په خپل کور کې په خپل کلي کې 40 کاله زه نسم اوسېدلی، کله د روس اشغال کله د امریکا اشغال. دا یې په 400 کې غټې وریجې خرڅوي، پانتون وایي، بزنس کوي، تعلیم کوي، دا یې تر ما ښه افغان. ما بیا څه شی وایي دی پاچا خان. پاچا خان زه هیچا سره مشکل نه لرم، خو د پاچا خان لارویان څه کوي؟ د پاچا خان د کور خلک په یو سنټ په چوکۍ باندې خپل هر څه په دا ولګه ولاړه، د پاکستان د سنټ په مجلس کې کېناسته، نه پښتونخواني ده، نه لروبار ده، نه باچا خاني ده، هیڅ شی نه ده. د 400 ولس یې همداسې پرېښوده. باچا خان که رښتینې مبارزه کړې وای، نن به په 400 کې د ده چوکۍ چا نه سوه ګټلی. د عمران خان د ګوند د 13 کلن ځوان چې تازه د انتخاباتو واړو ګرځېده، د ایملولي نه چوکۍ وګټله. د څنګه مبارزه کړې؟ د په خپل 400 کې خپل پښتانه نه دي ویښ کړي، دی به راجګېږي، ما ته به د لاروبر پښتانه ویښوي. یو سړی چې په کور کې انسجام نسي راوستلی، هغه به د باندې مارکیټینګ څنګه کوي؟ هغه به دعوت څنګه چلوي؟ د باچا خان مبارزه ما ته د باچا خان له کوره ښکاري چې وخت د ده په کور کې د 400 چوکۍ د ده لمسی نسي ګټلی. دی مجبوره کېږي له سن نه د پیپل پالټۍ د سینټ له چوکۍ نه لاړ شي اسلام آباد کې ځان ته یو بیچارګۍ وظیفه پیدا کړي. هغه څنګه کولی شي چې ما مبین پښتون ویښ کړي؟ څنګه کولی شي چې زه د باچا خاني دعوه وکړم؟ د باچا خاني دعوه به ما هغه وخت کړې وای چې کم از کم د باره پښتونخوا پرېږده، کوزه پښتونخوا ویښه کړې وای. نن د صوبه سرحد په حکومت باندې د باچا خان حکومت وای، نن یې کم از کم له پاوز سره په ګوته باندې خبرې کولی. دا خو د مسلم لیگ د ګوند یو سنیټر ده، هغه ته غېږ ورکوي، هغه د کې ورکوي. د باچا خان لمسی به دغومره بې غیرته وي؟ د باچا خان لمسی به دومره غټېږي؟ راغی همدغه منظور پښتون په 11 سپتمبر کې چې کېناسته، همدا د باچا خان لمسی ورسره ودرېده، واده یې وکړه، طلاق یې واخیسته چې زه له تا سره یم. نن ټولو ته یې لار جدا کړې، هغه یې تنها پرېښی. همدا باچا خاني ده. همدغسې د نجیب لارویانو ته وایم، نجیب که چېرته لارویان درلودلی، نجیب که چېرته هېواد ته کار کولی، کم از کم نن خو به یو کس راغلی د نجیب په سر به یې مدلل بحث کړی. دوی خو چې راسي کنځلې، دوی خو چې راسي بادرات، په دغه 10 ورځو کې چې څومره توهین دوی ماته کړی. ای سړیه زه په دې شیونو نه رسته کېږم، ځکه زه پوهېږم چې د ما دعیه حقه ده، زه له حقه نه تېرېږم. د ما مشر ظلم نه ده کړی، ما په پلیګون کې خلک ژوندي نه دي ښخ کړي، زما دعیې والا 40,000 هراتیان نه دي شهیدان کړي. نو دا هغه څه دي چې زه په کلکه ورسره ولاړ یم. که څوک راسره درېږي، وروره هرکلی د کشر په صفت زه ورسره ولاړ یم. هر څوک چې دا مبارزه مخ ته وړي، زه 14 لمبر عسکر یم. او د ټکر وخت چې راغی، که څوک راسره درېده که نه درېده، زه یوازې ورسره درېږم. او ځکه په ټکر زه خوند اخلم، زه هغه وخت انرژي اخلم چې کله ماته د ټکر سړی پیدا سي. چې کله د ټکر سړی راته پیدا سو، بیا زه خوشحالېږم، خوب هم راځي، نه ارمل یم. او داسې د اوتې باوتې وایي په دغه ماته خوند نه راکوي. دا چې دوی اختارونه ورکوي، دا چې دوی د ما په سر باندې انعامونه ټاکلي دي، دا انعامونه د په جب کې کېږدي. یو کس په ما باندې $10,000 انعام وښایي، هغه ډالر د ما کور ته ویسي یا د په درېیم ځای کې په بانک کې کېږدي، زه خپله خودکشي کوم. خو دوی دومره نران دي نه. او ما ته د ټکر سړی په کار ده، او وروره انعامونه مو په جب کې کېږدئ. هر څوک چې د ما مرګ غواړي $10,000 بانک کې کېږدئ، یا 5 کاس ته د ما اکاونټ کې واچوئ، سبا زه ځان له پښو ځوړندوم. یو ساعت دپاره که مړ نه شم، بېله خبره ده. زه دې وزنم جنرال صاحب، نو دا کیسې دي وروره. د ما ته راکړه، زه د دغه کوم غاړې ته کوم. صاحب الله دې خیر او برکت درکړي. زمونږ یوه هیله ده، او هغه دا ده چې د ځوانانو انسجام تر څنګ کوشش موږ او تاسې دا وکړو چې د ټیک ټاک اوس خو یو راپېښه ده که نه، یو مشکل ده، یو لانجه ده چې درپېښه شي، بیا څه کوې؟ اوس راپېښه ده، باید موږ په دې کې د اسلام د مسلمانانو دفاع
په داسې شکل کې وکړو چې موږ او تاسې په هغې کې د اخلاقي حدود هم مات نه کړو، موږ او تاسې په اخلاقیاتو کې په اصولو کې نو څه کوشش وکړو چې اوس ما تقریبا چې 15 کاله ته څارلی، 15 کاله که 4 کاله ستاسې مبارزه وه د اولو ورځو نه واخله، فکر کوم د سکندر سره ستاسې اوله ویډیو راغلی وه، داسې ده که نه؟ سکندر نه بعد بیا مسلسل زم په دې رسنیو کې وم چونکې ما څارلي یاست 15 کالو کې ما ستاسې د خولې نه چېرته کنځا نه وه اورېدلې او خبر اصل کې دا وه چې لکونو میلیونونو خلکو تاسې کتلی ستاسې اواز رسېده او یو مشخصې څېرې په څېر باندې تاسې د خلکو په منځ کې وپېژندلی شوئ. نو انشاءالله چې د دې نه بعد هم موږ همدا امید ساتو چې په هماغه موقف باندې په هماغه ترتیب په هماغه سیستم باندې مخ په وړاندې لاړ شو او ځوانان دي که زموږ د چا سره اختلاف وي د هغوی اختلاف په علمي سیستم باندې حل کړو. اوس دا تاسې چې دا کومه خبره د پاکستان د نېشنل ګوند په باره کې وکړه چې هلته دوی په سیاست کې سینټ څنګه ترلاسه کړه او سند ته لاړل او فلانکي او فلانکي، دا معلومات دا یو کافي معلومات دي د سیاست په باره کې. نو چې همدغسې معلومات ستاسې د خلکو ته وړاندې کېږي، د خلکو ذهنونه او فکرونه بیرته جوړېږي او کوم خلک چې متنفره شوي په خبرو باندې غولولی شوي هغه بیرته راتللی شي. محترم ستړی مشي جوړ حیرت کرک جوهري صاحب محترم، ما کله چې د 2024 انتخابات ول نو د ما پسې خبرې وکړلې، ډېر بد الفاظ په یو جلسه کې ما پسې ویلې ملولي، بیا ما په هغه ورځ چیلنج ورکړم مالکتا د N26 د ده حلقه ده، N26 یعنې د پارلمان د قومي اسامبلۍ چوکۍ مالکه دې وګټله، زه بخښنه هم درنه غواړم، ګیر او برېت هم دام بس داسې پټوم ماسک اچوم او که دې ونه ګټله سیاست به پرېږدې، زه باوري وم چې دا یې نشي ګټلی. په دې رقم ما ته یې وخوړله 1.5 لک رایه مقابل جانب د دغه اخیستې وې، 26,000 که 8,000 رایه دا اخیستې وې، یعنې دومره پیسې مصرف کړې. بالاخره دای مجبور سو چې د سن نه د قومي اسامبلۍ ته نه د سینټ، دا سینټ چې دلته بیا انتخاباتي نه ده، دا د پیسو په بدل کې دا چوکیګان، دا یې لاړه د سینټ مجلس ته خپله رایه خرڅه کړه، هلته یې پښتو هم پرېښوده، هر شی هم پرېښوده. د دوی د ټولو په باره کې زه دا معلومات لرم، په د باچا خان په ټول جدوجهد کې د 100 کالو یا 80 کالو دوی یو ځل د پاکستان د صوبایي اسامبلۍ چوکۍ حکومت ګټلی چې هغه هم هغه بد وحشت سوی ده په پښتنو باندې چې نه وزیرستان نه باجوړ نه سوات دا ټول دوی له فاو سره یو ځای شو. دغه هغه اسپندیار ولی کلن په دغه الفاظ یې ویلې چې زه د فاو د عملیاتو حمایت کوم په دغه سیمو کې، د ضرب اعظم په نامه چې دوی کوم وحشت او جنایت وکړه په کوزو پښتنو باندې، دغه نېشنل پارټۍ په څنګ کې ولاړو، دغه د عدم تشدد والا یو څوک چې د عدم تشدد نعره ووهي، دا داسې یو مثال لري، فرض مثال یو سړی وایي زه د جنګ خلاف یم خو ټوپک نه یې ورسره، چې ټوپک په لاس ورغی له یو مخې انسانان وژني، دغه د باچا خان دعویدارانو، دغه د عدم تشدد دعویدارانو په الله قسم د پښتنو داسې وینې تویې کړې، داسې عزتونه د پښتنو لوټ کړل چې 10 میلیونه پښتانه یوازې په کیمپونو کې مهاجر شول. دا د 2007 نه نیولې چې کله د دوی حکومت راغی، له 2007 نه تر 2010 پورې د باچا خان حکومت د باچا خاني والته، بیا له هغه نه وروسته دوی نه په صوبایي اسامبلۍ کې نه په قومي اسامبلۍ، دوی وزیر اعلی په مردان کې د قومي اسامبلۍ چوکۍ وبایلله، وزیر اعلی د یو صوبې دا قومي اسامبلۍ چوکۍ دوی وبایلله، د دوی چې څومره په قومي او په صوبایي اسامبلۍ کې سیټونه وو یو سیټ دوی نه ده ګټلی، باوجود د ده پلار د ایملولي او په خپله ایملولي چوکۍ ونه ګټله. څو ځله انتخابات وسول، هم جمعیت ته ګټلی دي هم عمران خان ته ګټلی، یو ماشوم ته نه وګټه. نو دا د باچا خاني دعوې دي، همدغسې دغه اوس دا سیکولران دا د لر او د بر نارې چې وهي دوی ته اسانه کار ده، بس افغان ده نجیب را مخکې که، امان الله خان را مخکې که، د ځوانانو احساسات په چلنج کې واچوه. ما حسیب ته چلنج ورکړم راځه په نجیب غږیږو، که چېرته نجیب پلار تا پیژنده زه تا ته نګونی در کوم، ځکه نجیب د موږ د قوم سړی د احمدزی ده، موږ یې جنازه وړې ده، د موږ د قوم مشر نعیم کوچی چې کله دی په کابل کې په دار سو د جنازه واخیسته او په خپل پلرني ټاټوبه کې ښخ کړه، موږ د جنازې د کاروان خلک یو. زه نجیب پیژنم،
ځکه زما د کور 30 غړي یې په ژوندي ورک کړي دي. نو دوی راځي په نجیب باندې ننګ کوي. زه چې د نجیب په جنایتونو خبرې کوم دا زما مسلم حق ده. زما د فامیل 30 غړي په شهادت رسولي ورک کړي دي. زه د هغه مور بچی یم چې زما مور یا ورور درلوده د حزب الله په نامه باندې او پلار یو. تر ننه پورې موږ اډوکو پسې ګرځو چې یوه نښه پیدا شي. ته خویندې ته بې وروره کوه. جرم یم چې شاید د افغانستان بانک کې کار کوه داسې هم نه و چې مجاهد و. دوی د کمونیزم او د خلقي په نامه باندې بیا د بیرغ د افغانستان هغه بولي نشان بولي د افغانیت نشان بولي. دغه نجیب سور بیرغ درلوده که درې رنګه بیرغ درلوده. خو سالم بحث دوی درته کوي نه. دوی د احساساتي کې باز د شهید ټاپي دي. تاسو ورکئ قسم نجیب ته چې د په شهادت باور درلوده د کور کالي ډوډۍ نارې وهلې. نو دا خبرې دي چې هغه احساساتي کې دوی سړی راجي کې احساساتو کې دغه کارمال دغه حفیظ الامین بسم الله یې ویل خندلې وای بسم الله را یاد دارم. نن دوی راجګېږي موږ ته د انسانیت درس راکوي. هغه څوک چې ژوندي ترخه اوس که زه په کمونیزم هم غږېږم دوی وایي چې دا کار مه کوه. ته به غږېږې ته به طالب ته ته به ملا ته ته به عالم ته ته به هغه چا ته چې هلته یو خیریه بنسټ لري په سیاست کې کار نه لري هغه به هم ته وحشي او دهشتګر بولې. هره ټاپه به پې لګې وژنې به او زه به د خپل مظلومیت غږ نه سم جګولی. که د دغه خلکو په وړاندې ونه درېږي قسم په خدای همدغه خلک چې دا اوس یې غلاوې کړي دا اوس اپارتمانونه لري دا د تا په سر باندې بله ورځ قهرمانان تېروي. دا لرې نه ده. دا خو افغانستان ده. دوی په ټول عمر باندې افغانستان نه ده لیدلی. نه کمونیزم پیژني نه خپل قهرمانان پیژني. د مجاهد زوی راجګېږي هغه د کمونیزم تعریف کوي وایي د ما پلار بد کړي چې جهاد یې کړی ده. ولې چې دا فکري جګړه مونږ پرېښې ده. فکري روزنه مو پرېښې ده. څنګه یو مجاهد خپل د پلار قاتل ته قهرمان وایي. دا خو مونږ مقصر یو. جوهر صاحب اول ته بیا زه یم بیا د مونږ علما چې په منبر باندې درېږي یوازې د اسقاط خبرې کوي یوازې د زکات خبرې کوي یوازې د حج خبرې کوي. مونږ په هیڅ شي باندې نور نه خبروي. په دغه منبر باندې چې کینی دوی دغه زکات خیرات اسقاط په دې باندې غږېږي او د ما ځوان کول د ما ځوان فکر یې لاړه پردیو لاسو ته واچوه. دوی همیش په مردآباد او په زنده‌باد باندې خبرې کوي په دې باندې خبرې نه کوي. ته ورځ د افغانستان 90% خلکو نه پوښتنه وکړه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پلار نه پیژني. 4-5 صحابه او نمونه یې نه دي زده. ولې مقصر څوک دي؟ خو تر ټولو زیات جماعتونه په افغانستان کې دي. ولې یو ځوان د هندوستان شاهرخ خان پیژني خالد بن ولید نه پیژني؟ ولې څوک امام ابو حنیفه نه پیژني؟ ولې نن دویمه او دریمه کلمه زموږ بچي نشي ویلی؟ نه مو ساینس او ټکنالوژي کې پرمختګ وکړه نه مو په دیني علومو کې پرمختګ وکړه. راوښیه د افغانستان داسې یوه مدرسه معیاري مدرسه چې موږ په هغه باندې حساب وکړو. خو ټولې فتواګانې هم له بل جې نه اخلو د علماو کتابونه هم له بل جې لیکېږي حوالې هم د نورو هیوادونو په علماو ورکوو. ولې موږ داسې عالم په افغانستان کې نه لرو چې زه حواله ورکړم چې دغه پلانکی عالم ده دغه داسې عالم ده چې ورور په زرګونو کتابونه لري. زه د افغانستان کې داسې علما پیژنم. ما ته څو وخته مخکې یو چا ویلی چې زما نیکه داسې عالم و چې په بار صغیر کې دغسې علما نشته او دا واقعیت هم ده. نن یې نوم ځکه ګل ده چې تی هم نه پیژنې زه هم نه چې هغه کتابونه نه دي لیکلي. جنرال صاحب کتابونه نه دي لیکلي. جنرال صاحب راته در کې دا ورونه بار بار کمنټ کې زموږ پوښتنې پاتې دي. انشاءالله د دوی پوښتنې به هم راواخلو. نجیب زازی دلته دی د ده پوښتنه راواخلو. وبخښئ چې زه چېرته له موبایل ته راغلم نو انشاءالله چې حمزه ځئ سلامونه او مینه درنښت ټولو ته الله تعالی دې وکړي چې ټول ورته روغ او جوړ وی. نوروز صاحب زه یوه پوښتنه کوم. پوښتنه مې په دې ډول دغه هم د تا د کومکونو په مورد چې ته بار بار دغه یادوي چې زه په افغانستان کې دومره خلکو ته پیسې ورکوم دومره ته نغدي ورکوم دومره څونه مې جوړ کړي عام مې جوړ کړي. زه همدې په مورد زه تا نه یوه پوښتنه کوم بیا زه درنه کوزېږم. پوښتنه مې په دې ډول دی دغه کومکونه چې تاسو خلکو سره یې کوئ دغه کومکونه تاسو ته دلته خلکو درکړي پیسې ما درکړي بل درکړي چې دا لاړ شه د افغانستان د خلکو سره دا کومک وکړه. او بل خصوص ته راغلی په همدغو پیسو باندې تا دلته په خپل د اوس په کوم هېواد کې چې اوسېږي په همدغه هېواد کې تا تجارت په شروع کړی په همدې پیسو باندې لوکس موټر ته لري لوکس ګاډی ته لري. همدغسې په افغانستان کې د مومن صاحب لوکس ګاډی دای لري لوکس موټر دای کور دای لري کارمندانو ته مشونه همدغو پیسو نه ورکول کېږي. آیا
دغه پیسو نه غلط استفاده د اسلام څخه غلط استفاده نه دی. آیا د افغانانو د نوم څخه غلط استفاده نه دی چې تاسو کړي دلته پیسې ټولې کړي خپل تجارت په شروع کړی دین هلته خلکو سره ته کومکونه کوئ او بیا خلکو نه دا ورړوي چې زه دومره کومک کوم زه دومره دا کوم. دا خو شخصي پیسې نه دي، دا خو د خلکو پیسې دي. آیا د دې پوښتنه به تانه دغه ولس دا خلکو چې دلته کومک کړی دی دا به تانه د ورځې په نوروز صاحب د جواب ورکړ. نه جنرال صاحب نوروز جنرال مبین صاحب مننه تونه زه غواړم چې نوروز صاحب نه دغه اشرف غنی دا پیسې له کومه زه به دا پوښتنه جواب کوم. زه دا وایم دغه مبین صاحب زه دغه وایم تا د پیسې کومه نه کړ چې دومره د غواګانو فورمونه یو شی بل شی ته پیدا کړي ته خو یوازې همدغه سره غلوي هېواد ته راکوز شوی وي ورو څخه راکوز شوی دا پیسې تا کومه نه کړې. زه به د ورور جواب ورکړم کوم جنرال صاحب انټرنیټ زه کوزیږم نوروز صاحب محترم زه کوزیږم جواب څه دغه صبر کوم امکان لري. سم زه خپل کامرامان کوم صحیح درو زه خپل کامرامان کوم تاسو به جواب درکوم. دا پښتنې د ټولو ورونو حق دی چې دا پښتنې وکړي او باید جواب ورته ورکړو ځکه موږ په پبلک ډومین کې یو موږ عوام سره خبرې کوو باید جواب ورته ورکړو. اول نجیب جان د قمار 90% الا 95% بودیجه د ستا غوندې او نور خلک نه لیږي موږ ته. حقیقت دا دی موږ په حیث یو انجو د یو ان ایجنسیانو نه د انټرنیشنل ارګنایزیشن نه پروپوزل ته ورکوو او فنډ اخلو او هغه په افغانستان کې مصرفو هغوی ته بیرته مغه راپور ورکوو. که غواړې پوه شئ چې موږ دا پیسې چېرته مصرف کړي دي انشاءالله تاسو کولی شئ چې لاړ شئ د یو کې چیریټي کمیشن ویب سایټ کې وګورئ چې زموږ راپور لږ زره شاته شوی دی ځکه زموږ اپریشن د جرمني نه یو کې ته اوښتلی دی. دویم انشاءالله د دې کال اخره کې یو هفته نور صبر مو کوه زموږ ویب سایټ ته لاړ شه د ټول کال راپور به وګوري چې موږ پیسې کوم ځای کې مصرف کړي دي. یو دا شو. دویم زما شخصي کاروبارونه ورو قمر اوس شروع شوی دی. قمر تقریبا زیات نه زیات 5-6 کاله نه کېږي. فهیم افغان یو څوک دی چې جرمني کې سره ما یو ځای وخت تېر کړی دی مالیزیا کې چې ما وخت تېر کړی خپل تجارتونه مې کړي دي. دا نن که ته زما کاروبار نه پوه شي یو هم داسې کاروبار نه چې هغه کې ما پیسې مصرف کړي دي. زه یو ټیک انټرپرنور یم. ټیک انټرپرنورشپ تا ته به تشریح کوم. زه نظریات راوړم مختلف ټیکنالوژي بیا هغه خلکو ته وړاندې کوم چې زما دغه نظر دی تاسو غواړئ پکې مخکې لاړ شئ هغوی بلې هاو هغوی پکې پیسې سرمایه‌ګذاري کوي او زه هغه نظر تطبیق کوم په شراکت باندې. هغه کار زما همدغه کار دی ورور. همچنان دا کار مې د کافي وخت نه کېږي او زما ټول کارونه که هغه خلک کتلی شي که هغه په دوبۍ کې دي که هغه په لندن کې دي داسې نه دي چې زه مالټی میلیونر نور دومره ایله ګټم چې الحمدلله خپل فامیل ته زه یو حلال رزق وګټم. دویم دا یو تهمت دی یو تور دی یو بې بنیاده خبره ده ته چې کوم شی کوې ځکه چې موږ الحمدلله افغانستان دولت ته راپور ورکوو چې کوم ملکونه کې موږ اپریشن ټول ته راپور ورکوو او بل چې هغه کسانو کم سے کم قمر سره 10,000 کسانو کومک کړی که نه یو کس خو م رانغی چې څوک ما قمر ته پیسې ورکړې وي او ما ته لازم جواب نه ده راکړی. نو نجیب جان زما ته دا پوښتنه ده آیا تا کله قمر ته کومک ورکړی دی چې تا ته کوم جواب نه درکړی یا تا ته صحیح راپور نه درکړی یا همچنان اکثره خلک پوښتنه کوي چې کوم د یو کومک برخه هم نه دي که یتیم کفالت یې کړی یتیم پروفایل سره شته دی دا څوک دی. دویم زه ولې وایم چې دا زما او زما د ټیم کارونه دي دلیل دا دی چې بدون د شک چې موږ شپې د ورځې زحمت ویستی دی داسې شپې راغلي چې ما باندې سهار رڼا شوی دی ما پروفایل د کانټینټ لیکل پروپوزل یې مې لیکلې. زه ټیکنالوژي څنګه راغلم ځکه چې موږ سره پیسې نه وي چې قمر ته ویب سایټ جوړ کړو ما خپله ویب سایټ جوړو اولین $10,000 الله شاهد دی چې ما واچول ترازه وکولی شي دا قمر پروګرام مخکې ویسو. زما اوس هم مور سره جنجال دی ځکه ما د کور صوفې فرنیچر همچنان اوتو اوس هم ما ته کله کله هغه اوتو خو د رانه وړل اخره پورې ما دا قمر ته ورکړې وه. ورونو دا په جد و جهاد شوي دي دا په زحمت شوي دي که دا اخلاص نه وی الله سبحانه وتعالی یو العادل دی که څوک یو الله سبحانه وتعالی سره په فساد او په دروغ مخکې لاړ شي د هغه نتیجه چیرته وي ته هغه پرېږدي الحمدلله ورځ په ورځ زموږ کارونه نور هم پرمختګ کوي بلکې شاته نه ځي. نو همدا دلیل دی چې دلته مخلص ورونه کار کوي مخلص کسان موږ سره همکاران دي دوامداره اولین نه دا زموږ اوس ویم کال دی وم کال هم دی او نه وي په سکایکالوجي او مایکالوجي باندې خو زه په خدای کې پوهېږم خو او بل هغه چارسدیوال زمونږ او ستاسو میر افغان د هغه هم داسې لږ زره هغه به پرېږدو دا د پیسو مسله ډېره مهمه ده. نو حسیب ورور که د ما خبرې اوري په دغه پیسو کې زه شریک یم حق مې جوړیږي مبارزه مې کړې ده
او دغه پیسې د کنځلو په بدل کې ورکول سوي دي، ما ته هم کنځلې سوي دي، کیدای شي دوی د ما قرضدار هم سي. نو په دغه موضوع باندې دا ډېر اهمیت لري. تا باندې تور دی، تا بیګا حدیث غلط ویلی دی، ته ورور راغی تا باندې تور ولګاو. رښتیا دا ښه موضوع ده، رښتیا تا حدیث توهین کړی دی ورور ته، دا څه چیرې کړي دي وضاحت ورکړه. کوم حدیث؟ نه پوهېږم تا کوم حدیث ویلی دی، کوم عربي کلمه دی ویلې؟ حدیث نه وایم، نه زه حدیثونه نه وایم. نه پوهېږم دا ورور ته راغی وویل چې تا کوم حدیث باندې وایي توهین کړی، مې سره کوم توهین کړی؟ عربي چې ویلي خو عربي خو حدیث نه دی. هغه عربي ویلي وو چې د ما له یاده ووته و طبعا هغه کوم هغه وویلی ما نه پوهېږم چې ویلې. نه خیر هغه خو معلومات شته، هغه خو زه خو دیني عالم نه یم که توهین یا خدا ناخواسته دې څه ویل سوي، هغه خو هېڅ مشکل نشته. زه ډایرکټ بښنه غواړم، اسلام کې خو موږ ته ډېرې لارې شته الحمدلله. نو داسې دا چې دغه موضوعګانې به هم راسره هغه کوي. او بل هغه ده اوس ځواک صاحب چېرته ده؟ محترم ځواک صاحب دلته یو ورور دی، نه پوهېږم چې دا اصلي ځواک صاحب نه معلومېږي. سړی پوښتنه ترې وکړي. په هر حال که هغه ته دې دپاره دې علاق ته راجېږي چې تو سره خبرې وکړي، وضاحت دې غواړي، فکر نه کوم زما حق $10,000 نه 20,000 نه 15,000 دې راکړه چې ضرورتونه ډېر دي، مشکلات ډېر دي. شکې تو ماشاءالله ښایسته اوس بزنس لري، مالداري لري، هغه لري، ته په دې پیسو باندې نه نوروز صاحب محترم یو دانه موټر مې خوښ سوی د کار شی وي، ما ته دې پیسې راکړي. تا ته کنځلې سوي دي؟ منظور کله جوړ راشي دا پیسې څوک غواړي بیا ان شاء الله کله به باسه کوي. ما تنازع غواړم روسه محترم ته چیرته د الله دې خلکو د دونه داوی پوښي شاید هغه پورته اجازه راکړه تاسو ډیبیټ کوئ. د لایف اجازه راکړه موږ د لایف پولیټیکل کوو جنرال الله زبر ملګرو روسه ابو بخر نظر زر کوزیګم تقریبا زما 15 کور دي جنرال صاحب کابل کې، نو دا غیر لپاره نو څه ضرورت کیږي بیرته هغه کو کنه دوباره دی هغه سلوګار ته راغلی و چې مانه د باغ نیمه حصہ واخیستله. الماس رو د لایف ما دې پنځه من غف شپ کوله کوز غواړم ځوانان نوروز محترم مونږ د لایف ته راغلی او څه پښتون د پار راغلی د پار نه راغلی چې مطلب د څوک راشي خپل قزاګان وړاندې کی او خپل داو کی بخنه غواړم جنرال صاحب تاسو نن نوروز صاحب ټول تسلامونه نه کلی احترامات به چې رو جوړ وسی ز خپل مانو نجولا صادق مومن دی یو معلول افغان زه تاسو نه څو پوښتنې لرم نوروز صاحب محترم چې لومړی پوښتنه به دغه زما وي په افغانستان کې دا اوسنی نظام چې کوم راغلی د طالبانو دوی زمونږ په خویندو باندې تعلیم بند کړی دی او تاسو د هغې دفاع کوئ دفاع په دې شکل کوي چې دوی د امر ثاني پورې دا تعلیم بند کړی. زه دلته یو پوښتنه ماته راولاړېږي زما لور نن د 10 کلنه ده او کېدای شي دوی دا تعلیم دروازې خلاصوي زما لور 20 کلنه وي نو دا زما لور د ما نه بې سواده غټېږي نو د دې دا کم وخت چې ضایع کېږي دا عمر ضایع کېږي بیا دوی ته دا راغلی نظام یا د طالبانو نظام اسلامي امارت دوی ما ته جواب لري یا ما ته دې وخت ضایع کولو کم جواب راکوي او تاسو زه اوس فعلا د افغانستان نه وتلی ګاونډي هیواد کې ما اول پښتنې جواب دی دا دی ورو چې لاک شه طالبانو نه هغوی نه وکړه ځکه زه د هغوی ویان نیم همچنان ریپرزنټیټیو نه یم د هغوی کوم بخش کې کار کوم او نو راته کوم وظیفه ورسره لرم نو زه هم غواړم چې د نجونو تعلیم خوشي کړي تم غواړي نو امید لرم تاسو پښتنه ته وکړو تاسو جواب درکو هغه جواب موږ سره هم به شریک او کوم ماته پښتنه موقع راته ماته نو وکړو ما چې تا کړ زبته جواب تاسو سره شریکم بدون د شک چې دا ظلم دی دا به ونی شي ما مخامخ ملي بار وایم چې نجونو وخت ضایع کیږي دا وخت بیرته دوی ځوانان کیږي نه دوی عمر تیریږي باید هر څه خپل وخت سره وشي او امید لرم چې دا مشکل دوی زر تر زر حل کړي. تاسو سمه ویډیوګانې او لایفونه چې زه ګورم تاسو نظریات او تاسو دفاع چې کوم د اسلامي امارت باندې حق لا کول اړه ده نو په دې خاطر به د لایف کې ما تاسو نه دا پوښتنه وکړه او جنرال صاحب محترم خیر ده وخت راکړه خیر ده ډیرو بخور توهین مکوه زه د اسلامي امارت نه طرفدار یم نه خلاف یم زه په جمهوریت کې هم ما په افغانستان کې 2019 کې کار شروع کړی دی 2019 کې ما خپل چې شارټ کوټ واخلم
04 ریاست زما ټول کارونه چې کړي دي او ماته خط هم راکړه چې هیڅ کوم مشکل نشته دی. هغه د جمهوریت 04 د استخباراتو ریاستو امارات هم چنان زه چې کړی یم او د چې کړي دي چې زه یو مستقل انډیپندنت انسان یم او په دنیا کې درې قسمه خلک هم وجود لري. یو دولتي دي، بل غیر دولتي دي او دریم چې دی هغه خیریه او نو بخښنه. دنیا کې درې قسمه ارګانونه دي، یو چې تجارتي دي، دولتي دي او خیریه دي. زه د جمهوریت نه امارات کې او که سبا ته بیخي چینیان حکومت هم راځي زه به مستقل کار کوم. نه مې جمهوریت کوم بخش کار کړی، نه مې امارات کې کړی، نه به وکم، ځکه زه په دې فکر یم چې مستقل کار کوم زه ډېر مفید یم نسبت د نظام نظام سره یوځای شم. نو امید لرم چې دغه تور تاسو ما باندې بیا ونه لګوئ. یو بله خبره مقصد چې صادق صاحب د حاجي معروف ته هم وخت ورکړو ورور ښه پوښتنې به صحیح جواب شوي نه. زه فکر کوم که تاسو وخت ورکوئ صحیح ده، سمه ده. زه به د لایف دغه ورسم کله بل لایف تاسو سره یوځای شو هلته به دوه پوښتنې صفات یې هلته به وکړي. سمه ده ورور؟ نه کور مدان خوشحاله اوسئ، قدرمن اوسئ. حاجي صاحب محروم الله دې راوله ورور. سلامونه احترامات قبول کړئ قدرمن نوروز او نورو دوستانو. خدای دې وکړي چې ټول به روغ او جوړ وي او د صحت په جامو کې وي. نوروز صاحب محترم دې ما پوښتنه په دې شکل باندې ده. لږ مخکې الماس صاحب خبرې وکړه، وایي هغه شکنځلماران چې هغه وایي شکنځلې کوي لا یې وایي د وطن د ملي شهید ډاکټر صاحب نجیب الله عکس لګولی وي، لا یې وایي زموږ د یو بل شهید جنرال صاحب عبدالرازق خان سکزي عکس لګولی وي، او لا یې د وطن د اوسني مبارز حسیب خان ځواک. زما په دا کنځلې دا یو شخصي ګناه ده او که نه هغه ګناه هم داسې چا عکس لګولی وي، یا خو دا بېرته د الماس صاحب دا خبره په ګناه کې نه راځي؟ آیا غیب خبره نه ده؟ په دې باندې لږ رڼا واچوئ. دویمه پوښتنه مې په دې شکل باندې ده. تاسو مثال وویل چې موږ سوشل میډیا ته راغلو او غواړو چې د خلکو ذهنسازي وکړو او د خلکو ذهنونه بیرته جوړ کړو، او مخاطب مو حسیب خان ځواک د ځکه چې تاسو غواړئ د هغه په ضد منې او نور هغه مبارزینو چې هغه په وطن کې د خلکو حقوق غواړي د هغو په هغه مخاطب دي. اول خو که راسو چېرته مثال تاسو داسې یو قاطع دریځ نه لرئ چې مثال په وطن کې کوم حالت روان ده هغې پوښتنه مې ته واغس جواب ورکړم دواړو پوښتنې. زه به دا خپله پوښتنه مکمله کړم بیا به زه لاړ شم نور جواب انشاءالله چې پوښتنه وي ښه دی. دا خو تقریبا اوس هغه طرف ته ځي که پوښتنه وکړي لیکچر فهیم صاحب لیکچر نه ده پوښتنه ده. زه به بیا لاندې ولاړ شم او تاسو خپله وضاحت په اړه یې راکړئ. صحیح ده، پوښتنې جواب راکړئ. یعنې که چېرته مثال تاسو محدود ساتي زه جواب صحیح درکړم ورور. صحیح ده. مثال که تاسو ویل چې موږ باید د دې په ضد باندې مبارزه وکړو، راځئ که مبارزه د دې لپاره وکړو چې په اول د زموږ ځوانانو ته په وطن کې فرصتونه میلاو شي او دوی له وطن څخه مهاجرت ته مجبوره نه شي. دویم په وطن کې هغه ناخوالې چې کومې دي هغه باید ختم شي. راځئ د دې پر وړاندې مبارزه وکړو چې د یو نور مبارزینو پر وړاندې مبارزه کوي. ولې دا مبارزه؟ محترم تاسو په دې خبره چې د افغانستان څو کارمندان لرم؟ زه به له دې نه یم خبر چې ته څو کارمندان لرې، خو د الماس صاحب اکثرا زه وینم چې دا یو نمبر ورکړه څومره کسان ته زموږ د ټیم د وجې نه جد وجهد نه زمینه کاري مساچي. یو نمبر ورکړه ستا په نظر څو به شوي؟ یعنې نوروز صاحب زه صحیح دی تا د کارونو قدردانه یې کوم، ځینې کارونه بیا قدر نه کوم. ځکه پوینټ مې دا دی 50 100 300 یو نمبر خو ورکړه. ګورئ نوروز صاحب محترم زه د تا د ټولو کارونو قدردانه د زه 100% کوم 100%. خو که راځئ چېرته یعنې که په دغه باندې مو هغه وکړئ خپل انرژي استعمال کړئ چې باید وطن نور زیاتې د خیریه بنسټونو څخه وباسو. جواب خو واوره که نه جواب واوره. تاسو په تشې خبرې کوئ، عمل کې خبره وکړو. راځئ الحمدلله همدا اوس چې فول ټایم چې هره میاشت خپل کور ته معاش وړي 300 کسان دي په مختلفو پروګرامونو کې، او په قمر کې فقط 20 دي. لیکن زه عملی میدان لګیا یم چې د افغانستان زموږ د مسلمانانو هر مشکل دی او حل لارو ته جوړوم.
زمونږ ملګري لګیا موږ تشې خبرې نه کوو زمونږ دریځ معلوم دی موږ غواړو خلک د خپل ژوند لاره اسلام انتخاب کړي وطن سره مینه کوي اسلام د ادرس نه وکړه وطن کې اصلاحات راولي اسلام د ادرس نه وکړه آخرت خپل جوړه اسلام د ادرس نه وکړه مبارزه کې اسلام ادرس نه وکړه دا زما دریځ دی دویم دریځ هر یو مشکل چې نن زمونږ مسلمانان پکې دي نه فقط د افغانستان بلکې دنیا مسلمانان زه یو ناچیز انسان او زمونږ دا ټیم چې کوم دی خپل عملی جد و جهاد روان کړی پاتې شو حسیب په خلاف زه ټیک ټاک ته نه یم راغلی حسیب یو شخص دی هغه سره مشکل وو فکري مشکل و هغه مشکل حل دی ما هغه پرون ډېر ښه په مینه او محبت خبرې وکړې هېڅ مشکل نه و که ته پکې بار بار راکې دا غلط خبر ده دویم الماس سرور تا چې کوم کلمات اضافه کړل هغه پکې دني اضافه کړي لیکن الماسو دا وویلې چې دا هغه کوم خلکو عکس تاسو استفاده کوئ بل چاته کنسل کوئ هغه خلک د مکتب نه دی د فکر نه دی ما پکې اضافه کړه چې ډاکټر صاحب نجیب خپل لور دا خلک طلاق کړي دي او بې مهره طلاق کړي دي یعنی داسې طلاق کړي دي چې تاسو زمونږ برخې نه ناست دی زما د پلار عکس زما د پلار نوم مه استفاده کوئ ځکه دا کوم لار تاسو انتخابوئ دا زما د پلار تایید لاره نه ده نور بحث جدا دی چې هغه کوم طرف ته ځو هغه طرف ته موږ نه ځو امید لرم ستا پوښتنې جواب شوي هغه کسان چې مثال د هغوی د وطن د لوی ملا صاحب عمر عکس لګولی وي او د نور د طالبانو د مشرانو عکسونه یې لګولي هغوی څه ښکنځل کوي هغه بیا له کوم مکتب هغه هم د هغې مکتب نه دی وروره لوی ملا صاحب چاته کنځل کړي دي یا مثال دا ډاکټر نجیب چاته کنځل کړي عبدالرازق چاته کنځل کړي مخامخ چې دی کوي ولې کوي هر سړی چې د چا عکس لګي او بل چاته کنځا کوي بد کار کوي او دا کار دی نه کوي الله تعالی جزا کې ورور نور سه محترم بس کته کېږم نه دا خبره ډېره خبره وکړه څوک چې چاکس لګي او کنزل کوي باید چې موږ هغه کنزل مار دغه شخص پرونه تړل لکه تاسو مخکې د حسیب ځواک سي دغه حسیب نفر وتړل نو دا رنګ دغه اشتباه نو وختي تاسو په لایف کې خیر د لایف چاري کار کړی به شیر شي تاسو به وګورئ کنزل مار تاسو خیر ده ګوره نور سه خیر د موږ ته مخ را کوي موږ کو عام ولسی خو حق لري تاسو نه پوښتنه وکړو تاسو موږ پوښتنه جواب سره حق لري خو بل چې حق مخري کنه چې نور خلک هم باید پوښتنه وکړي ما ویلي ورو اجازه راکړه ورو تا ویل زه ما یو ما مال ته پریخه کته کړه مې نو چې ته ما پریخه نه زه خپل کته کېږم زه خپل کته کېږم دروازه مخ لازم کنه 4 سې فرج نه جیګه نه ما ته پریخه نور ورون ته نوبت ورکې جواب ورکې ته لاړ شه کوڅه بیا ته نوبت راغی بیا دې پوښتنه وکړه سم ده ورور ما ستا احترام د پاره پریخه بس سم ده خبر زه نور نه جوړم چې خپل پښتنې وکړي ان شاء الله هغه ورونه چې د حسیب ځواک عکس لري زه خصوصا غوي جوړم ځکه غواړم چې همچنان د ډاکټر صاحب د جنرال رازق د هر یو عکس چې زه لري غواړم تاسو نه وورم ځکه چې تر څو پورې من یو بل سره پوه شو او ان شاء الله حالات تعقیب کوم چې ټول په خیر ده جنرال صاحب نه پوښتنه کوي هغه ته وخت ورکړي خيار شان جنرال صاحب خپل تناس ده دا ولی لغمانه ورور الله دراوله کیمرا خلاصه کوي خانه ما خو انټرنیټ ضعیف ده ځکه کیمرا بند ده ته کیمرا خلاصه دین کې د سوال اسکار کارو کو خو مهرباني ورو السلام علیکم اسف وعلیکم السلام ورور الله دراوله اقدامات درځي نو ورور صاحب جبار خیل صاحب وبخورو دماغك درځي بالکل ماشاءالله ستاسو د ښه سوي راځي السلام علیکم عزیز صاحب روت ازي ورته وروره سم ټیټ راځي جوړ السلام علیکم سلام یو چاغه دا چاته سلام اچي دا قام ته سلام اچي که صرف کته ک بیا راپورته شي کته کور بل لا وخت لزه आवाज نه راځي دا ټول دوستان ته وعلیکم السلام و ان شاء الله خیر بیا ان شاء الله راشو ورو چې انټرنیټ دی خي زبر بیرته راځي کوم سم دورو جوړ صاحب ته پښتنو بد پښتنو جواب ولته ټول زپری خیمه ته دغه د زه خو باول جنرال صاحب ته خراغلاست وایم الله دې خیر او برکت درکړي جنرال صاحب یو غوښتنه درلرم او د خلکو په مخ کې لرم اگر چې شخصي کې درنه کولای شو خو په دې باندې زه دا وایم چې په ټاک کې د ځوانانو ترمنځ د هماهنګۍ لپاره مهرباني جوړ صاحب
د هماهنګۍ دپاره کار وشي د اسلام پاله مبارزین 2019 کې 2018 کې 2020 کې خیال مو کړی یو انسجام موجود و که چېرته داسې یو منسجم طریقې سره کار وشي نو نه به په دې ټیک ټاک کې هغه خلک چې هغه بې حیایي او فحاشي خورئ نه به د هغوی دپاره ځای وي او نه به د هغه خلکو دپاره ځای وي چې هغه په دې ټیک ټاک کې به د اخلاقي خورئ دغه خلک دي مثال دا زموږ د فکر مخالف دي څوک ځان ته سیکولر وایي څوک ځان ته نیشنلیسټ وایي که موږ 1000 کاله هم یو بل ته بدې ردې ووایو یا 1 میلیون کاله هم یو بل سره دغه وکړو په دې باندې خو موږ مخکې نشو تللی ځکه یو ورځ به راځو په یو ټغر باندې به سره کینو یو میز ته به سره کینو خبرې به کوو مال چې د دې په باره کې تاسې لږ غونتې دغه وکړئ خپل توضیحات وړاندې کړئ چې څنګه منسجم شو په اخلاقي میدان کې کار وکړی شو صاحب